افسوس چې په نصیب می د هغه ګذر وبښوي چې چرته کې د سپینې خولې کنګال کوي جانان د مسافر نه د پاتې کور ودان په پرمایش د هغه احساسات چې دغه په یو کلام کې راغون کړي کې صدر سے اجازه وي ملګری اوریدل غواړي نو او به وایم ترنم کې ترنم سې چې نه هغه بغیر ترنم نه خل نه کې ترنم نه راځي نه وای پردیس نه چې تاسو زما د حال کوي جانان د اوخکو په چپو مې استقبال کوي جانان او هغه زما د زلفو د بالخ د خوب عدد ته هغه زما د زلفو د بالخ د خوب عدد ته د خوب د ګولو زکه استعمال کوي جانان او زما د پارزي خو چې راضي سر به مسپینوي زما د پارزي خو چې راضي سر به مسپیروي ترمن زمو دا سرنګ دیوال کوي جانان او یو دریس پرلی بغیر د یار تیر شو خورانه خلو یو دریس پرلی بغیر د یار تیر شو خورا نغلو وادر سره بیا د پشکال کوي جانان او سلګو نیولې ماته خپل پولې لاسونه خای سلګو نیولې ماته خپل پولې لاسونه خای پزله باندې می لوبه د فوټبال کوي جانان او د خټې پشان جو شترې نه جوړ کی کله بل شي د خټې پشان جو شترې نه جوړ کی کله بل شي د لړ سره کانې می د کولال کوي جانان افسوس چې په نصیب می د هغه ګذر وبښوي انګار سی بو چې چرته کې د سپینې خولې کنګال کوي جانان او پولای پولای لاسونه او خولی خولی وجود دی پولای پولای لاسونه او خولی خولی وجود دی کفیل نه د تنخواه د پاره سوال کوي جانان پولای پولای لاسونه او خولی خولی وجود دی کفیل نه د تنخواه د پاره سوال کوي جانان ماخام نه تر سهاره پوری ویخه مجاړم سودا چې د ځوانۍ بدل کې مال کوي جانان ماخام نه تر سهاره پوری ویخه مجاړم سودا چې د ځوانۍ بدل کې مال کوي جانان خپل درد محسوسوي ستا په کلام کې دواخانه خپل درد محسوسوي ستا په کلام کې دواخانه سلګو کې داسې وای چې کمال کوي جانان.